د جمعې د ورځې نه عمل څه دی د جمعې په ورځ به د سهار د مونځ نه بعد یا هو یا الله یا هو یا الله دا به 100 مرتبه وي د جمعې په ورځ وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نننی ویډیو بیا زمونږه د هر قسم حاجت تپاره ده یقینا درته هم ډیر بهترین عمل دی دا چې څوک مو کې الله جل شانه به د هغه شری حاجت لازمی پوره کوي په هفته کې دنه دنه به پوره کوي ډیر ملګری مونږ تکالو کې رقاره شپ زمو حاجت ته خو پوره کیږي نه یقینا درته هم چې په ګارانټي سره به الله جل شانه ستاسو دغه حاجت دغه ضرورت دا په هفته کې دنه دنه پوره کوي عمل څه دی هغه آسان دی خو د هغې نه مخکې صرف یو خبره کول غواړم چې د خپلو منځونو پابندي کوئ په ټیم سره منځ کوئ او دویم نمبر خبره دا د رازمه خبرې اوږدومه نه ډېرې ولې چې بعضې کسان بیا میسج کال کې اکثریت داسې په کمنټس کې ولیکي وایي قاري صاحب تاسو دا خبرې ډېرې اوږدې کوي نو خبرې اوږدومه نه خو رازمه مین خبرې لا چې د هر قسم حاجت تپارې په هفته کې دننه دننه به الله جل شانه ستا حاجت او ستا ضرورت پوره کوي عمل څه دی هغه ډېر آسان دی د جمعې د ورځې نه به دا عمل شروع کړي د جمعې په ورځ به د سهار د مونځ نه بعد یا هو یا الله یا هو یا الله دا به 100 مرتبه وي د جمعې په ورځ دغه شان بیا د هفتې په ورځ به یا رحمانو یا رحیمو دا به هم د سهار د مونځ نه بعد 100 مرتبه وي صحیح شو د هغې نه بعد بیا به د اتوار په ورځ یا واحد یا احد یا صمد دا به 100 مرتبه وي دا به هم دغه شان د اتوار په ورځ د سهار د مونځ نه بعد وي د دې نه بعد بیا د فیر په ورځ باندې به یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام دا به 100 مرتبه وي او دا به هم د پیر په ورځ د سهار د مونځ نه بعد وي دې سره به بیا د منګل په ورځ باندې یعنی د نښې په ورځ باندې به بیا یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم دا به هم 100 مرتبه وي دا به هم د سهار د مونځ نه بعد وي د دې نه بعد بیا د بت په ورځ به یا حنانو یا منانو یا خنانو یا منانو دا به هم چې کوم دی د بت په ورځ د سهار د مونځ نه بعد وي دغه شان بیا د جمعرات په ورځ به یا مالک الملک یا ذا الجلال والاکرام یا مالک الملک یا ذا الجلال والاکرام دا به هم د سهار د مونځ نه بعد وي او دا دې هفته کې ان شاء الله چې په دې هفته کې دنه دنه به الله جل شانه ستا هر قسم حاجت هر قسم ضرورت چې دی وي هغه به الله جل شانه پوره کوي خو په شرط د دې غوره چې مونږ ور سره په ټیم کې مونږ په 15 وخته په پابندۍ سره کې ان شاء الله چې په هفته کې دنه دنه به ستا هر قسم حاجت دی وي هغه به الله جل شانه پوره کوي دا عمل ډیر بهترین دی لازمی یو پیرو کوي بیا به تاسو ته اندازه وشي